سلامونه نو پنن ویډیو کې به موږ په یوټیوب چینل باندې ویډیو اپلوډ کولو صحیح طریقه زده کو را دې سٹارټ وو خپل یوټیوب چینل به اوپن کو یور چینل په دې باندې کلک کو کسٹمایز اپشن مو کلک کو را به شو کریئیټ باندې مو کلک کو او دلته نو ما فرست ون اپ اپلوډ ویډیو باندې وا کلک دلته نو ما سلیکټ فایل لاړ وځو چې کوم لګي ته مو ویډیو وی او فایل باندې مو کلک کو او به مو سلیکټ کو دا زمو ویډیو اپلوډ کی دا د یوټیوب چینل ویډیو ډیټیل کوم ویډیو چې موږ اپلوډ کو دا غي فرست سبې ډیټیل راشي دا غي فرست ون مو ټایټل ورکو دا ټایټل دی دا غلطه دا یوټیوب ویډیو چې دا دې بار کې راځي څنګه مو یوټیوب باندې خپل ویډیو اپلوډ کو هغه ټایټل ما ورکو منس کې پکې ما پایپینګ ورکو دا پایپینګ دا سټریټ لاین چې دا پایپ دی دا دې پرپسز د بار یوز کیږي کوم چې تاسو خپل ویډیو د پارا مور دین 1 ټایټلز ورکوي نو تاسو منس کې دا پایپ لګول شي خپل چینل نیم هم تاسو په ټایټل کې لیکلی چې دا په سرچ کې زیات راځي ډسکرپشن کې وسلی کې ډسکرپشن کې بدغه لیکي چې خپل چینل انټرو ولي کې یا د دې ویډیو انټرو ولي کې د دې بریف انټرو ولي کې چې په دې ویډیو کې تاسو سوسو یا کم کم میتھڈز فالو کړی دي یا سب ټیچ کوي دې نه علاوه دې کې تاسو د ادر ویډیوز لینکس هم شیر کول شي خپل چینل د ادر ویډیو لینکس سبسکرایبر اوم پر سویډ کول شي او خپل ایمیل اډرس هم ورکول شي دا تمنیل دی تمنیل باندې چې کلیک کوم موږ دلته نه مو د ویډیو تمنیل هم اپلوډ کول شو رایټ نو ما سره تمنیل نشته بیا به راشو پلی لیست ته پلی لیست باندې به سلیکشن وکړو سلیکټ وکړو دلته نه موږ یو پلی لیست کریئیټ کړو سپوز دا ویډیو چې دا یوټیوب سره ریلیټډ دا نو دلته به زه یو پلی لیست جوړ کړم چې یوټیوب کورس 2022 دا پبلک کم او کریئیټ باندې به کلیک کړم اوس دا کوم ویډیو چې ما اپلوډ کړې دا زه دې پلی لیست کې زما اراده ده چې دې پلی لیست ته دا ویډیو زه اپلوډ کړم نورې ویډیو چې هم د یوټیوب سره ریلیټډ وي نو هغه به هم دې پلی لیست ته زه اپلوډ کوم بیا دې تپوس کې چې دا ویډیو تا ماشومانو لپاره خو نه جوړه کړې چا لپاره نو نه دس از ناٹ فار کڈس اسی کڼ من مکلک کم په دغه آپشن باندې به ټک کم یا شو مور دی په دې باندې به کلک کو مونته دا ډیفرنٹ آپشن راغلو فرسٹ ون دی پیډ پروموشن پیډ پروموشن دی دا پاره دا به تاسو هغه صورت کې ټک کوي چې کله تاسو د چا د بزنس دا پاره پروموشن کوي نو دا به ټک کې دا ویډیو کو تاسو د چا د بزنس پروموشن دا پاره جوړ کړی دا به هم ټک پرې دی الاو او دا چینل ټیکس دی دا لاندې آلریډی ما یو سو ټیکس لیکلی دی چینل ٹیکس کے خلق سے کہ سوری ویڈیو ٹیکس دی دا ویڈیو ٹیکس کے بموں گا دا خپل چینل نیم لکھو دین علاوہ دا ویڈیو بارہ کے با کی ورڈز لکھو لکا تاسو چکل یوٹیوب کے سرچ کوے چے ہاؤ ٹو اپلوڈ ویڈیو آن چینل یا ویڈیو اپلوڈ کرنے کا طریقہ یا یوٹیوب چینل پر ویڈیو کیسے اپلوڈ کرے نو پر سرچ کے ادر پیپل چ سنگ سرچ کی دا ویڈیو نو اور ٹول ٹیکس بہ ذہن کرا والے اور بتا سن دل سرچ کرے بیا لینگویج دی ستاسو میڈیا اف کمیونیکیشن یا انسٹرکشن سری زما پشتو دا نو زبدل دا نو پشتو سلیکٹ کم تاسو ادر لینگویج هم سلیکټ کولی شئ او دې کې به دا سیکنډ ون دا کلیک کو دلته نه چې په کوم تاریخ باندې زه دا ویډیو اپلوډ کوم هغه ډیټ او دې نه علاوه لوکیشن
کریٹو کامن باندې م کلک کو تاسو سټینډرډ کلک کول شي دا مو سیم ٹو سیم دغه شان پرې دا به ټیک وي او شان دا تھرډ ون نام الاو کې کیټیګری کې چې تاسو وګورئ چې دا ویډیو موږ د څه لپاره جوړ کړی آیا دا ایجوکیشن پرپسز لپاره ده یس دی وخت کې زه خپل یوټیوب ویورز ایجوکیټ کول غواړم کو تاسو فنی جوړ کړی نو تاسو فنی کلک کوئ کو ټیک وي نو ټیک باندې م کلک کوئ چرته سافټویر بارے کې سافټویر بٹ ٹک کوئ کو وی لاگس بارے کې نو وی لاگنگ بٹ ٹک کوئ چونکہ اس دا ما ایجوکیشن پرپسز لپاره کړی نو زه په ایجوکیشن باندې ٹک کوم کیٹیگری ایجوکیشن سره بیا دا ڈفرنٹ آپشن راځي دا بل کیٹیگری سره دا دومره آپشن نه راځي سیکنڈ ون دا به ټیک وي دا پرې دی دا آپشن نیکسٹ باندې به کلک بیا اور ویڈیو ایلیمنٹس دا ایڈ سب ٹائٹل ایڈ ان سکرین اور ایڈ کارڈز دا او پر ڈیٹیل کے انشاءاللہ پنکس ٹوڈو کے با اور ڈسکس کو دا دمرا امپورٹنٹ دیم او نم دی امپورٹنٹ پدی سنس کی دی کچھ چلے دی تا سو خپل ویڈیو وائرل کول غاڑے نا دا بیا ڈیر امپورٹنٹ تی یا دا چکس تی چیکس مطلب چې کاپی رائٹس پستا ویڈیو کومه اپلوډ کړه دا باندې کاپی رائټ ہونیش تا نه بس گرین نه خبره رااله ودا کاپی رائټ نه دا ویزیبلیټی چې کله تاسو دا ویڈیو اپلوډ کوئ نو آیا دا تاسو فورن پبلک کول غواړئ کو نه دی کیسه ایڈیټنګ کول غواړئ دا پرایویټ کوئ انلیس کوئ نو ویڈیو چې کله تاسو اپلوډ کئ نو فار دا فرسٹ 3 منټس هغه ما پبلک کوئ بلکې هغه انلیسټډ ته ورولې دا شیډیول دی شیډیول باندې به ان شاء الله ڈیٹیل ویڈیو جوړو بیا دا اوس مونږ خپل ویډیو اپلوډ کړه سیو باندې مونږ کلک وکړو پبلش وا اوس یوټیوب مونږ ته خپل دا آپشن راکړي چې تاسو دا لینک کاپی کې او ډیفرنٹ میډیا پلیټ فارمز چې کوم دي هغه باندې دا تاسو لینک شیر کولی شئ دې سره به تاسو ویډیو هم رینک کیږي او پروموشن هم دا فری پروموشن دی دا ویډیو رینک کولو لپاره تاسو سمره فرینڈز دي ریلیټیو دي هغه سره تاسو دا ویډیو شیر کړئ په واتس اپ فیس بک ټویټر او د غشان نور پلیټ فارم باندې دا ویو چینل ته رالو زموږ ویډیو دا د اپلوډ شوې ده دا زموږ کنټینټس دي کنټینټس مطلب چې کوم ویډیوز موږ اپلوډ کړې دا زموږ ویډیو ده په دې باندې چې زه کلک کوم اما کلک کو دې سره چې دا کوم پینسل نه ده مطلب دلته زه ایډیټنګ دی کې کولی شم دغه انالیټکس دي زما دې نه علاوه زموږ ویوز دلته راځي لائکس کمنٹس چچا سکڑی اغا پا دیوانی دل درات لیشی دل در نتاس اخبال ویڈیو واپس پبلک کولیش انلیس کولیش کو انلیس بھی نتاس پبلک کولیش پبلک مطلب دا با ہر یو پا کمیونٹی تا لارشی پا یوٹیوب بانے Thanks for watching.